داو مرګره عبد الولی الپت وسو د پروګرام په دې مرحله کې زخپل خوګ او ګران مرګري محمد قریش تخواس کوم چې د پښتو ادبی او کلتوري تړون متحده عرب اماراتو ترپا دی د ټول پښتنو ترپا زمنګ او استاسو ټول مرګرو ترپا اکبر سیال صاحب تا یو ایوارڈ ورکئی داغو دا ادبی کلتوری او دا پختون قومی تحریک پا والا داغو چکم خدمات تی خدا غی نوڑان دی زمرگرو تا سٹول تخواس کو چکلا اگر دی ایوارڈ اگر سٹول پارا ادریگی نمون پول بسر ادریگو زکا چی دا ایوارڈ یوازی دا محمد قریش ترپا یا دا پختو ادبی او کلتوری تړون متحده عرب اماراتو طرف نه رہے بلکې دا د یوی ټول پختنو طرف منګه اغلی او پیرزوینه ورکو نزا خپل خوګ او ګران مرګری محمد قریش له بلنه ورکوم چراشی ایوارډ راوالی او خاغلی اکبر سیال صاحب له بلنه ورکوم او تاسو ټول مرګرو ته خواست کوم چې ودرېږئ او زبردست تاڼه ورته ووایي چې د پښتو او پښتنو دشمنانې که په اسلام آباد کې دي او که په امریکا کې دي چې واوري پروگرام په دې مرحله کې د سیال صاحب یو غزل نما نظم دی نظم بر غزل دی هغه زه ویم خو تاسو ټول به راسره وایي چې خدای خیر خدای خیر خدای خیر لاس په برکو دار دی وطن یو دوا ده په وطن خر سیلاب راغلے خلاص نور لسو خدای خیر خدای خیر خلق پخٹ گڑبی گی خدای خیر خدای خیر خدای خیر تسکول برس روائی دی جنت جنت وطن سپن او سپیزلی خلق دی جنت جنت وطن سپن او سپیزلی خلق د سور دوزخ په اور سوځيږي خدای خیر خدای خیر د دنیا ټول ښکاریان راغلي دي ټوپک پلاس د دنیا ټول ښکاریان راغلي دي ټوپک پلاس د پښتنو نسل ختميږي خدای خیر خدای خیر سیالا دستالی ونه تند عجیب تندرا سیالا دستالی ونه تند عجیب تندرا بیا بیا دلمبو پسین گڑی گی خدای خیر خدای خیر زمکتالے وحی رکی گی زمکتالے وحی رکی گی خدای خیر خدای خیر د وطن ټول غرونه لکیږي خدای خیر خدای خیر او ته د اسمان په چت ولاړې تماشا یې کوې ته د اسمان په چت ولاړې تماشا یې کوې زمونږ په سر ګولې ورېږي خدای خیر خدای خیر د مرګ ګلی کلی په کلی او په چم پریوتا د مرګ ګلی کلی په کلی چم پچم پریوتا پتور شپو کڑی باریگی خدای خیر خدای خیر بیات تکی توری بلا شپی داری راوی استلی بیات تکی توری بلا شپی داری راوی استلی ستور سپومی ربیگی خدای خیر خدای خیر پا غم کی غم پا جنازہ کی جنازہ جوڑشی غم کی غم پا جنازہ کی جنازہ جوڑا شی دا بم دا پاسا بم دزیگی خدای خیر
خدای خیر ډیر مننه ستاسو.